د کاټلنګ تحصیل پکچ روشنی ویلفیئر ارګنایزیشن تنظیم لخوا د هیر هګړې کارونه او غریب غربا او لاچار خلکو سره مرستې د ستاینې وړ دي. خو له پوسنی سیلاب ځپلو متاثرینو لپاره هم لویه هڅه کړې او د علاقې نه د غځپلې شوي خلکو لپاره د هغې د ضرورت هر قسمه سامان، نقدي روپۍ، دوایانې او نور امدادي سامان سیلاب زدګانو لپاره روان کړي دي. تنظیم مشر عاصم خان وایي چې شتمن خلک د هم تنظیم سره امدادو کې چې دغه رنګ د بې کوره شوي خلکو مرستې یقیني شي. بسم الله الرحمن الرحیم. د آزاد نیوز ملک سلطان صاحب تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو موږ لرلې او زموږ په دې پروګرام کې شریک شئ. نو دا زموږ لپاره ډیر دغه وړ دی، د حوصله لري وړ دی. او روشنی ویل پرګزیشن د څلورو کالونو الحمدلله پارکت کې دی او د غریبانو او د دې لپاره پیکیجونه تیاروي د زلزلې په شکل کې یا داسې نور آفتونه په هغې شکل کې چې کوم دی نو دغه تیاریږي. نو موږ سیلاب زدګانو لپاره دا قدم اوچت کړی دی الحمدلله. زه د خپل کوی برمل د کلي خصوصا او سره سره د خوش چاکل عموماً دا شکریا ادا کوم چې هغوی زموږ سره په دې کې ډېر غټ کومک وکړو. تقریبا موږ لا دا کم سامان دوه ګاډي سامان دی، دا په دې کې خوراک دی، وریجې دي، په دې کې کپڑے دي، جامې دي، په دې کې بسکټ دي، د کراکرې سامان دی، پکې نور د بیکرې سامان دی پکې. نو دا موږ لا هغوی ته مهیا کوو الحمدلله. هغوی لا ډېر زیات محنت وکړو. موږ تقریبا دو ڈھائی لاکھ روپۍ په دوه ورځو کې دننه دننه موږ راټولې کړې. نو زه د کویبر مول د عوامو خصوصا او د خوش علاقو عموماً شکریا ادا کوم. او دا د سیلاب زدګانو دا چا پورې مخ کول نه دي، دا صرف د الله د رضا لپاره ده. موږ به صرف سوال کوو چې الله پاک زموږ نه بدې رضا شي. دا الله په هېڅ باندې دا هېڅ شی نه دی، زموږ په هېڅ باندې دا ډېر شی زموږ چې خدای پاک زموږ نه رضا شي او موږ له پکې سره کې زموږ د دې کلي زموږ د علاقې یو صدقه جوړ شي. دغې خلکو ته دا کم خلک چې اوس هم کوشش کوي چې موږ تاسو سره ډونیشن وکړو، دغې خلکو ته سمې سره جوړ کړي او په کومه طریقه دوی تاسو سره ډونیشن وکړي؟ دی خلکو ته خو زما میسج دا ده چې زموږ دا اراده د یو ورځې دپاره، د میاشت دپاره یا د کال دپاره نه ده. الحمدلله دا موږ د ټول عمر دپاره د روشنی ویل پر ارګنایزیشن دا چې کوم دی قائم او دایمي او چې څومره وخت تیریږي نو د خلکو به حوصله افزایي کیږي، د خلکو به یقین پیدا کیږي. نو د دوی دپاره زما دا میسج دی چې زموږ روان نور هم پروګرامونه دي د ترقې دپاره، د ملک د خدمت دپاره نور نورې خبرې هم دي. نو تاسو زموږ سره وقتاً په وقتاً باندې خپل ډونیشن کوئ، زموږ سره ربط ساتئ. هر یو سړی ډونیشن شکولی، څوک دعاګانې کوي، څوک حاصل وتئ کوي، څوک د اشتہار خوري، نو دا ټول به الله تعالی د دوی په جزا کې اچي. نو زموږ خدا خواسته د ټول کلي ته چې زموږ لپاره خپلې هلې ځلې جاري وساتئ او سره سره موږ ته دعاګانې هم کوئ. د کاټلنګ کوی برمول دغه یاد او منل شوی روشنی ویلفیئر ارګنایزیشن تنظیم مشران دی الله تعالی چرته هم نه خواري چې هم دغه رنګ د غریب غربا او ځپلې خلکو سره مرستې جاری وساتي. ملک سلطان، آزاد نیوز، کاټلنګ.